یقینا رب ستاسو، یقینا پالون کے ستاسو اللہ هغه ذات تے خلق السماوات والارض چې پیدا کړی دی اسمانونه او زمکا فی ستت ایام پشپگو لمحو کے. ایام دا یوم جمع یوم بمانے لمحہ ذکر کوئے چھ پشپگو ورځو کې چې اسمانونو زمکا نو پیدا نو نور او سپوږمۍ نو پیدا کړه، چې نور نه دی پیدا سپوږمۍ نه ده پیدا، نو تعین د ورځې او د شپې څنګه وشو؟ شرم. دویمه خبره چې ته اسمانونو او زمکې په شپږو ورځو کې پیدا کړي دي، نو دا ورځ څومره وه؟ ځکه چې نور او سپوږمۍ نو نو دا ورځ څومره وه؟ بله خبره ده چې ته اسمانونو او زمکې په شپږو ورځو کې پیدا کړي، نو بیا د کن فیکون څه مطلب شو؟ انما اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. اللہ کار خو په کن فیکون باندې کېږي، شان موجود شي. تسوی نعوذ باللہ من ذالک اللہ شپږ ورځې او شپې لګیو او اسمانونه او ځمکې جوړول، بیا د کن فیکون څه مطلب شو؟ نه دلته د یوم نه مراد لمحه ده. اوس دا لمحه څومره ده؟ والله اعلم، الله ته پته. او ځینې علما ډېره ښکلې معنی کوي، یقینا رب ستاسو الله هغه ذات دی چې پیدا کړي دي اسمانونه او ځمکه په شپږو حکمونو سره، په شپږو حکمونو سره. بیا مخکې وګوره، ثم استوى على العرش، بیا وګوره برابر دے په خپل عرش باندې. یعنی دا مخ کی جمله دومره تعجب والا نه و. الله وی مخ کی وګوره ثم استوى على العرش، بیا وګوره برابر دے په خپل عرش باندې. اس پدې کې بیا تاویلات مکوا چې الله په عرش څنګه برابر دی، مخې کم خوا دی او خي طرف ته سدي، دی خبر د ضرورت نشته. ما یلیق بشأنه، څنګه د الله د شان سره خی. قرآن وی برابر دی په خپل عرش، بس دا لفظی معنی او که نور تاویلات او ضرورت پکې نشته، ځکه د الله د شان خبره ده. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے چاہتا پوچھو وی جی استواء علی العرش، اغوتوی الاستواء معلوم والکیف مجهول والسؤال عنه والایمان به واجب والسؤال عنه بدعت. الاستواء معلوم، استواء چې د معلومه ده. قرآن ویلی دی چې الله په عرش دی برابر. والکیف مجهول، کیفیت الله نه دی بیان کړي چې څنګه برابر دی، بیان کړي. والایمان به واجب، او په دې ایمان وروړل واجب دي ځکه چې قرآن ویلی دی. والسؤال عنه بدعت، او د دې په باره کې مزید تپوسونه کول بدعت دی. ثم استوى على العرش، بیا وګوره برابر دی په خپل عرش باندې. دی وایي څنګه برابر دی؟ وایي مونږ الله نه دی لیدلی، مونږ د الله عرش نه دی لیدلی، نو مونږ څنګه ردی بیان کو؟ پوهېږې په خبرو که څنګه چې د الله د شان سره ښایي ما یلیق بشأنه. ذکر وی ولا یحیطون بشیء من علمه، اے دا اللہ دا علم او دا اللہ دا سلطنت احاطه سو نشی کوله.
اوس هم ساینسدانان روان دي کوشش کوي چې نور څه دي په دې کې دا نه غټې غټې سیاري دي چې ستا د ځمکه د هغې مقابله کې لکه د نقطې برابر ده نقطه ني ټکې د هغې برابر ته څومره لوی ښکاري دا ته الشمس والقمر انور سپوږمۍ والنجوم او ستوري ستوره ته اوس دا دومره لوی لوی شیزونه دي خو مسخرات بامره تابعدار دي د حکم د الله دومره لوی لوی مخلوقات هغه د الله د حکم تابعدار دي او ته د یو پلیت ساس کې نه جوړ انسان د الله د حکم نافرمان شوی